د بخند نړیوال سازمان په افغانستان کې د بهرني ځواکونو لخوا ملکی تلفات تخپل ريپورت بیل کړی دی د بخند نړیوال سازمان تازه ريپورت نن خپو شو چې په کیلې 2019 کال څخه تر 2014 کال پورې یو زره ملکی کسان د بهرني ځواکونو لخوا وژل شو دي په دغه ريپورت کې راغلی چې د قربانیانو کورنۍ عدالت نه لاسرسي نه لري دغه سازمان وراندیز کړ چې بهرني ځواکونه په تیر د امریکا متحده ایالاتونو دی د ځواب ویلو یو میکانیزم جوړ کړي د بخښنړېوال سازمان د قربانيانو کورنۍ اوس لو 152 سره خبري کړې دي او ویلي دي چې په ډېرې پیښو کې انکار نکیدونکې شواهد شتون لري خو بهرني ځواکونه په بېپري او جړسړونکو پاتې راغلي دي زیانمنو کسان سره د بیات عدالت وشي د دې ضمانت باید وشي چې پر اطلون کې دغه راس پیښه تکرار نشي همدا شند ناتو امریکا په پا پالیسي کې دی بدلون راشي د پیښو په حق لدی دقیق تحقیقات وشي او حساب دی ورکړل شي شکرلatici د میدان وردا کو له د مارکاس اوسیدون کې د وای چی نګدی دوه کلم مخ کې ورور چی د ننګرهار د پوهانتور محصول لخپل کور څخه د شپې لوخه د امریکای خاص وكون لوخه ور شو دی او درش پیورستي هغه محل مړې پیدا کړي وهل او ډبل شوو شکرلوا وای چی تر اوسه هیڅاغه نه دی اوریدلې سیده لالکړه د ګوتې موشک پرې کړې د نورې پدارخه مه هله چې بيخص پنځه نهسته پکې انده ستک تورې <تصفح> کړای و بیا موږ راول والي صاحب مظاهره مکه لوالي ته مظاهره وکړه تا لغوی تازه اوس لار شي زادافن کې خیر ذاتی قرار خبر ده طوارت وباکیده بشری حقونو خپلواکی میسونده ملکي کسانو په وجل کېدو انده نه څرګنده کړي او ټینګار کوي چې باید د ملکي کسانو په وجل کېدو لپاره د جوابایلو یو میکانیزم جوړ شي زمونږه د خوانه ډیر مهمه ده چې د جنگ ټول خاوه اغه وسایل جنگي وسایل استعمال نکړي چې سو درجه جګ او د ملکي او د غیر ملکي کسانو تمیز نکوي او اغه جداول نه کوي او په دې کې چې د جنگي حرکت کې زمونږ ډیر ماشومان خزه او اغه کسان په جنگ کې فریق نه دي اغه ملکي دي 함داشان په کابل کې د امریکا سفارت د ملکی تلافاتو په حق له د بخند نړیوال سازمان د ریپورت په حق له داس نظر لری په روسي یو کورنکی چیز دلته یم د ملکی تلافاتو کومې پیخره مست شوې دي د غا رپورټ چې د ملکی کسانو د تلافاتو په حق له خبر شوې او په دې کچ په کې زموږ د ځواکونو لاست لرلید شوې سامنا دی د ملګری کسانو وجه کې د لیوازي په بهرني ځوکرونو خلاصې کیږي د بخنړې وا سازمان د مخ کې په جګړو کې د ملګري تلفات او اویہ په سر کې تلفات طالبان ته نسبت ورکړي وو وحید الله فیصا پای آشنا تلویزیون کابل